الرحمن الرحيم. وقد وقع في بعض أشعار العجم النهي عن التعجب مع التصريح بأداة التشبيه وحاصله لا تعجب من قصر زوائده فإنها كالليل ووجهه كالربيع. دا عبارت دا ما قبل عبارت نا مغایر عبارت تے بلی مسئلے تا پکی اشارہ کی گئی. مخی خدا خبر ذکر شئی ہوا چی بنا بفرع چاگا مشبہ بیہی دا سر دا اعتراف دا چانا دا اصل نا چی مشبہ دے من غیر ذکر العادات ذکر دا عادات و نو او دلتا کی بنا دا فرع شئی دا بنا دا فرع شوی دا او سرد اعتراف نه په اصل چې مشبه دی یعنی مشبه مشبه به دواړه ذکر دی او د دې سره عادات تشبیه هم ذکر دی. مخکې عادات تشبیه نو کتابی کری دی شمس کې ادي کې عادات ته تشبیه هم ذکر دی. حاصل د دې وجدار وی یو کس زمانه تپوسو کو یو کس زمانه تپوسو کو استاد دی محبوب او محبوبی دا زلفی لندی دی دا ولی دا بیختی ولی لندی نوی ما تاوی دا سدا سی خبر خونه دا زما دا محبوبی دا بیخت پشانت دا شپی دی او مخ مبارک پشانت دا سپرلی دی او سپرلی کی دا سی شپی لندی او رضی سی اگدی شپی لندی او رضی سی اگدی نوی دا زکا لندی دی زکا سپرلی کی ویم دا سی نوز گورا مشبہ ہم ذکر دیں مشبہ بھی ہم ذکر دیں بنا پا فرع اصل بنا پا فرع معنی شیر کے مشبہ بھی ہی دیں سرد اعتراف نا پا اصل کے مشبہ دے دوالا ذکر دیں او دا دیس سرد سرد پا کسی شیم ذکر دیں آدات ہم ذکر دیں نوی پا دے معنی کہ چھ کم غرابت تے و کم ملاحت تے ناغا پا آگا چھا خسی نہیں دے چھ سوک زوک لری اکم کس چھ دے زوک نلری گا نا ادا زوک چھ تخوردین کم نپی جنی ناغبو جدائی سبق واسو کو خودم رکار دے کہ سوک ارباب زوق و اہل زوقی نا پا دی پوئی گی واقع شویری پا بعد اشار دا عجم کے نحر تعجب نصر تسرین پا آداتو دا تشبیح اما شبام ذکری حاصل در شعر العجم دارے ویتاسو تعجب مکوی دے قصر دا زوائب دا دینا فا انہا زکدہ زوائب پشانت رشپیری او مخ مبارک پشانت دا ربیع و دا سپرلی دے او پا لیل پا ربی کی یقیناً مائلی الی القصر کوتا والی تشپا لندی وہاں دا معنی دا معنی آگا چکم ذکر شو پا شیر دا آجمو کی دی کی چکم غرابت تے و کم ملاحت تے بحیث سلائی اقفدا پچام پٹن دے ارچ مجاز مرکب دے دا مجاز مرکب تعریف کے مجاز مرکب آگا لفظ تے چی مستعمل شی پا آگا معنی کی چا معنی دا معنی اصلی سر مشابہت لری چا آگا معنی دا معنی اصلی سر سل لری مشابہت لری یعنی دا لفظ چی پا کم معنی معنی دلالت بالمطابقت کئی دا معنی دا لفظ چی پا کم معنی معنی دلالت بالمطابقت کئی دا کم لفظ چی پا کی اس مستعمل شعر دے دا غا معنی مطابقی دا لفظ ترسل لری مشابہت لری دیتا تشبیح تمثیلی وی دیتا کم تشبیح وی او دا رازی لپارا دا مبالغی دا رازی لپارا دا مبالغی او دا دی مثال بدائی لکه متردد کس ته په یو امر کې وویلی شي زینمه چې ته یو وخت په مخکې کوی او بله رستو کوی نو دې ته تشبیح تمثیلی او تشبیح او تمثیل وایي. دلته هیئت منتظع دی د امور متعدده ونه چې په جانب د مشبه به کېني او یو هیئت منتظع دی د امور متعدده ونه چې په جانب د مشبه کېني او د هغې نه رستو تشبیح الهیئت بالهیئت شی دی. کم الفاظ چې مستعملول په کارو په مشبه به کې آغا الفاظ مستعمل شیری پا مشبہ کے نو دیتا تشبیح و تمثیل ہوائی دیتا تشبیح و سوائی تمثیل خودی پوش شکن دم اکثر شروع شروع کیا مادا خبرہ کول ارچہ مجاز مرکب دینو فہو اللفظ دا مرکب اگا لفظ دے چھ مستعملی مستعملی بھی لفظ قبل دے استعمال لنا حقیقت دینا مجاز دینا خارج کم چھ لفظ مستعمل شیپ آغا معنی کی چھ مشابہ ادا معنی بمعنی الاصلی پا معنی دو لفظ چاگه معنی اصلی یعنی معنی آگا چه دلالت پر بانی دا لفظ که بیل مطابقه یعنی بیل وضع دیتا خلق تشبیح و تمثیل وی خواه دار دا شبه دغل پارا معمول لی فی ما شبه دا پارا معمول لی تشبیح و تمثیل دیتا خلق سوی تشبیحات و هو ما یکونو دا غره چه وجر شبه منتظاری دا متعددنا
احتراز کو پدی سرانے الاستعارہ فی المفرد الاستعارہ نہ بمفرد کے وہ مفرد کے چکم استعارہ ہی کنا اگے سی شے کا اگے تے نہ خارج اکلا والے استعارہ جب مفرد کین وال تے وجر شبے اگا منتزع نہیں دا متعدد نہ ال تا وجر شبے منتزع نہیں دے چانا دا متعدد نہ للمبالغه فی التشبیہ دا وجر مبالغه فی التشبیہ نہ دا کار کی لگا سڑے شکی شے تے ہوئے پیو امر کے یو سڑے شکی پیو امر کے دیو تے ہوئے ان نزتا اینما تقدم رجلا و تاخر اخرى یو خپل مخکیکای او بل رستوکای نو ګورا سړی د خپل د مخکیکای رستوکای امر متعدد دی او هغه بل سړی د شکیر ادا کار وې کوم بیا وې نه کوم بیا وې کوم بیا وې نه کوم نو ته دغه مراد متردد او شکی کسته پاره ته هغه کلمات ذکر کړه چې کوم اصلي استعمال د چا لپاره پکارو وګ شبا به د پاره غ الفاظ پدې کې مستعمل کې نو دې ته خلق تشبیه تمثیلی وې دا مجاز مرکب دے دیتا خلق تشبیہ تمثیل ہوئے تشبیہ تمثیل ہوئے دلتا تشبیہ ورکر صورت تا شکی سڑی پا دا گا عمر کی وہ صورت تا تشبیہ ورکرنا دا صورت یعنی دا گا حیات منتظا تو تردد دا پا دی عمر کی وہ صورت تا تردد دا آکت قام چولالی لیزہبا چلاش فطارتن کل ارادہ ری زیاب کئی نخفا مخی کئی او کل ارادہ نکی نوستو کئی نو دلته مستعمل که په صورت اولا که کلام چې دلالت به مطابقت دی کوي په صورت ثانی دی چې په کوم معنا باندې به مطابقت دلالت کوي په مخ کې کوي رستو کوي هغه اول ټکیری کې دا دویم دی دا دویم صورت دی کنه ولې دا اول صورت د دې سره څه لري مشابهت نو دی اول صورت د پاره چې د دویم صورت د الفاظ مستعمل شي نو دې لکه څه شي کې چې دې مدرسه کې سبق وایم کونه وایم کونه وایم دې کې تاسو شي کې یعنی نو بیا زه تا ته یم چې سری مال را چتای نه ما ته خو یو خپل مخ کې کای یو خپل رستو کای نو کوم الفاظ چې مسبابی ده لپاره مستعملول پکارو هغه الفاظ ما په مشابه کې مستعمل کړه نو دې ته خلک څه شی وایي تشبیه وتل او نو مستعمل کې په صورت اول کې چې هغه عقلی دی هغه کلام چې دلالت بر مطابقه کوي علی صورت الثانیه په صورت چا باندې صورت الثانیه چې هغه حسی صورت ده او وجه شبیه هغه اقدام تارتن او احجام اخرى یو دل مختیکی او بل زردوستو کیگی دا منتزاد عن عدت امور دا چن امورنا دا چن و وجهو او وجه دا شبی چاگه اقدام ده تارتن احجام ده اخرى بل زر امتناع ده دا و وجهو مبتدا منتزاون دا خبر دا منتزاد عن عدت امور دا چن امورنا کما تارا لکا سنگ چینی تو و هاد المجاز المرکب دی مجاز مرکب تا تمثیل موی ذکر دا وجه شبی منتزاد من متعدد ان متعددنا على سبيل الاستعارة في سبيل ده چان ولی فدی که ذکر شعر مشبابیه و اراده را چا شعره لکدات شان ده چاره ده استعاره و قد يسمى التمثيل مطلقا مجاز مرکب تا تمثیل مولی کیگه مطلقا مجاز مرکب تا و قد يسمى التمثيل مطلقا کلا مجاز مرکب تا سولی کیگه ده تا تمثیل وی مطلقا یعنی فدی دا تقید پکنه چی دا تمثیل على وجه الاستعاره ده تمثيل على وجه الاستعاره على وجه الاستعاره قد فكيت نه بلکه سو تا ویلے کی مطلقا نام تمثيل تا و يمتاز دا تمثيل جدا کی گره تشبیہ نہ بیا یو قال چ ویلے شری ود تا تشبیہ و تمثيل او تشبیہ ہونا تمثيل یوندا سر کے جواب دے اسوان دار چ مجاز مرکب تے چ تمثيل على سبيل الاستعاره و دا خبر خو ظاہر دا دا خبر خو سی شعر بدی کہ خو سخلت نشی ولی چه کلا مجاز مرکب تا تمثیل ہوئی او استعاره استعاره قید و سرون نلگئی نبیان سن خلق ویم چه دا دی تشبیح دا دی التباس رازی دا تشبیح سرا دا دی التباس بیا رازی دا مجاز مرکب التباس رازی دا چه سر التباس راہی دا دی التباس رازی پا تشبیح سرا آغا تشبیح چه رستو آغی تا تمثیل ویلے کی گی آغی تا سویلے کی گی تا چه مجاز مرکب تا سو آئی تمثيل على وجه الاستعاره نو يا تمثيل تو نورستي او تشبير روان ده خير من غي وایو اغي تم تمثيل و نو ددي او دغي په مابين كه خو بیا تي شرغه خل او التباس راغه نو دي رازي جواب حاصل داره و يم تاز يعني دات نه جدا کی کې مقصد داره چې مثال اغه ده چې په کوم ده کې تشبيه کنه تمثيل رستو نو اغي ته بیا خلق تشبيه تمثيل وای او یو تا خلق تیشه وی تشبیه تمثیلی تشبیه تمثیلو تا وی یا تشبیه تمثیلی دس چیتی که تا وی نو دا مجاز مراکب او دا تشبیه پا مند که تیشه راگه فرق راگه سوال بانی پوشه یعنی آپ کہتے ہیں
کہ مجاز مرکب کو کبھی تمثیل على وجه الاستعارہ کہتے ہیں اور کبھی مطلقان تمثیل اس کو کہتے ہیں. تو معترض اعتراض کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ بعد میں ایک تمثیل آنے والا ہے جو کہ وہ تشبیہ پہ متفرع ہوتا ہے, تو پھر وہ تمثیل اس مجاز مرکب کے درمیان تو کوئی فرق نہیں ہوتا ہے. یہ جواب دیتے ہیں کہ اس کو تشبیہ تمثیل یا تشبیہ تمثیلی کہتے ہیں, لہذا ان دونوں کے درمیان فرق واضح ہو گیا. جدا کی گئی تشبیہ نبی قال آگے تو لکھی کہ تشبیہ تمثیل یا تشبیہ تمثیلی وفی تخصیص المجاز المرکب بالاستعارہ نظر لأنه كما أن المفردات موضوعة بحسب الشخص فالمركبات موضوعة بحسب النوع, فإذا استعمل المركب في غير موضع له فلا بد من أن يكون ذلك بعلاقة, فإن كانت هي المشابهة فاستعارة وإلا فغير استعارة, وهو كثير في الكلام كالجمل الخبرية التي لم تستعمل في الإخبار. مولانا غرض علامه موصوف في عبارة ترى أغاد فد السؤال سوال دار ہے کس طرح تعریف ان اللہ بھی سبق تا گورا دمر شدت تا گورا سختی تا گورا ادی نرم طریقے سر لگولو تا گورا اسمان تا تتو تا گورا. وفی تخصیص المجاز المرکب بالاستعارت نظر دلتا کہ وہ سوال دے منشر سوال سر اور سوال سر اور جواب سر سوال پا دیجے بانے وارد دے سوال پا دیجے بانے وارد دے چھے تو مجاز مرکب دیتا ہوئی مجاز مرکب دوڑان دینا تا تعریف ہو کو تا داغی سی شو کو نموطرز اعتراض پی اعتراض دا کہ چستا غا تعریف تا علتا کہ مسند مسند اللہ دوارا ماری سر اوڑیو مجاز مرکب آغا آغا لفظ چه مستعملی فیما شبه بمعناه الاصلی مسند مسند اللہ دوار دیسی شئی ذکر کری دی هو اللفظ المستعملو مسند مسند اللہ دوار دیسی ذکر کری دی معرفا نو دا خود دلالت پا حسر کئی نو دا دین خدا معلوم شو چه مجاز مراکبا دا دین خدا خبر معلوم شو چه مجاز مراکبا آغا بصرف علا وجل استعاری مجاز مرکب صرف پہ استعارہ کے راضی فبل کے نشیرات لے حالانکہ مجاز مرکب چی سنگا پہ استعارہ کے راضی نو پہ غیر دے استعارے نا پہ بل شکم راضی سنگا چی پہ استعارہ کے راضی دا سی پہ غیر دے استعارے نا پہ بل شکی ہما ارات لے شی. گورا تخصیص تا مجاز مرکب پہ استعارے نظر اندے کس طرح لأنه شاندار لکا سنگا چه مفردات لکا ضربا وغیرہ دا موضوع بحسب شخص بحسب تشخص نو مرکبات موضوع دی خود بحسب دا وضع نوعی دیکی وضع شخصی نی نوعی نو لکا سنگا چه مجاز مفرد پا دو قسمی یو مجاز مفرد مستعاری لکا اسد دا رجل شجاع دا پارا یو مجاز مفرد مرسلی مستعار نی بلکی سنگ اصری رشتو علاقونا چیو علاقی نو مجاز مفرد چی پا دو طریقو سرکی دیشی نو پا کار دارا چی مجاز مرکبم پا سو طریقو سرکی کنا نو کارا چی مستعمل شی مرکب پا غیر موضوع اللہو کن لابودی را من دا دین ای یکون یا با ویداغ استعمال دا علاقی دا وجنا یا پا غیر دا علاقینا کچر تا علاقا و دا علاقا دا مشابهت و لکنی اوراکا تقدم رجلا و تاخر و اخرى لکداغ شو فا استعارت اندی تسوائی استعارت او کدا علاقه دا مشابهت نوا لزوم وغیره و فغیر استعارت اندی تا غیر استعاره وی بلکه دیتا مجاز مرسل مرکب وی و هو کثیر فی الکلام دا پا کلام که دیر دی لکه جمله خبری آغا چه ندی نی مستعمل شی بیا پا اخبار که نو کمی جمله خبری که مستعمل نیشی بچا که پا اخبار که دا بیا حقیقتی که دا مجازی دی جمله خبری ها مستعمل نیشی پا اخبار که بلکه پا انشا که مستعمل شی نو دیتا بیا تا سی شه وای دیتا بیا منگا مجاز وای که حقیقت مجاز مرکب دی و علا وجر استعاره دی که مرسل بای مرسل بای کنا که علا کرا تشبیه خوب کی نشتی نو تعریف دا مجاز مرکب پا لفظ مستعمل سرده تعریف غیر جامعه دی و کل ما آد شان و کم که غیر جامعه تعریف باطلی نو تعریف دا مجاز پا دا عبارت سر دا تعریف سی شعر باطلی دا تعریف دا مسئله ختم شد. تک سوال بانی پوش جواب باور
جام بدا سیور کې کنه چې موږ آغا موږ آغا تعریف کو کنه دا آغا مجاز مرکب موږ دا آغا مجاز مرکب تعریف کو چې الته کې آغا غیر معنا موذول له په اعتبار د مجموعي سره په اعتبار د چا سره نو په مجاز مرسل کې کله جمله واقع شي مثلا جمله واقع شي مجاز مرسلی نو دی که خو ار هر جز په غیر معنا موذول له کې وځي ار هر جز په غیر معنا موذول له کې او په استعاره کې خو استعاره کې خو اغه مجموعه ار ار ټکه په معنا موذول له کې وځي خو مجموعه د غیر معنا موذول له د پاره وځي مثلا زتا اینه ما تقدم رجلا و تاخر اخرى نو زتا اینه ما ګوره دا ټول حقیقت دی په مخ کې کای خپم تقدم مخ کې والد پاره دی رجل د خپې پاره دی او خاد رستو والد پاره دی نو هر هر اجزاء واقعا په دغه تعریف کې د مثال کې مطلب دا ټول څه شی دی دا په معنا موذوله کې وځي البته دا مجموعه په اعتبار د حیثیت مجموعي سره دا په غیر معنا موذوله کې وځي او په خلاف د مجاز موصلنا ای که چه کم اجزا واقعی نا پا غیر مانا موزون لهو که وزینو زکا منگوایو چه مجاز مرکب دیتو وی اغا لفظ تو وی چه مستعمل وی پا اغا مانا که چه مانا دا مانا اصلی سرا مشابهت مناسبت لری پوش کنه نو زکا منگوایو چه مجاز مرسل که هر هر جز پا غیر مانا موزون لهو که مستعار که هر هر جز پا مانا موزون لهو که خو اغا مجموعی پا چه دپا ری لکه زه تاینه مخخ په مخ کې رستو کنه دا مجموعي حواله سره دا عبارت دا غیر معنا موذول له کې وځه ده هغه دا چې دا شکی سړي د پاره مستعمل شې نه هغه سړي د پاره نه چې یقینا په مخ کې رستو کای نو د دې دواړو په من کې څه شی راغی پره و متا فشکله چې ظاهر شي استعمال د مجاز مراکب کذالک هم دغه رنګ ای علی سبیل الاستعاره نو یسمى مثلا دې ته خلق سم وی بیا کله کله تمثیل مثل ولهذا ردید وجنه که مثل دیتا خلق تمثیل وی نو فشاده صفت تمثیل لدید تمثیل چه ظاهری استعمال داده اعلی سبیل الاستعاره پا طریقی الاستعاره نو لا تغیر الامثال پا امثالو که پغیر نرازی ای دا مثل دا تمثیلی او ظاهر شی استعمال داده پا سبیلی دا استعاره نو ومن ها هنا تر القوم تب این قوم چه دا قسم خبر بکی چه پا امثالو که گوره تغییر نئی پا امثالو کسی شئی نئی زکا استعاره واجب را چه لفظ مشبابی و مستعملی پچاکی پا مشباکی لفظ مشبابی و پچاکی مستعملی نو که تغییر پا مثل کشی نو لما کانا بیا بدا مثل خو لفظ چانه شی بعینهی نو بیا خو استعاره نشو نو فلا یکونو مثلا بیا سی شئی نشو ولی حاضر را دیده وجنه چه پا امثالو که تغییر نرازی نو التفات په امثالو کې نه کیږي الی مضارب ها مضارب وتا یعنی هغه محل ته چې پکې مستعملي کې مثل تذکیرا و تانیثا په اعتبار د تذکیر او د تانیث سره ا د افراد کا هغه مفرد وې د سیمانو ګورې چې کومه مسله ته کول غواړي نو هغه تثنیه ده او چې تکم مثل ذکر کول غواړي نو هغه واحد دی یا بلاکس یا هغه مؤنث دی دا مذکر یا دا مذکر او دا بلکې ته به ګوري موارد وتا د دې مثال به څنګه نورې خبرې پرېږده د دې مثال به داسې لکه اوس زه سبق وایم اته خامخاما من یو سوالونه شروع کړي او داسې سوالونه شروع کړي چې ما ته پته ره چې ته د بندولو کوشش کوې چې دا سړی کسی بي طریقې سره د ده ژبې ته یو رکاوټ یو دیوال جوړ شي چې ودرېږي نو بیا به زه تا ته داسې وایم ځما چې کونډو ته چل مخایا موږ ته چلونه مخایا نو بیا به څنګه یم چې کونډو ته چل مخایا کونډې پوهېږي بس په خبرو باندې پوه شوې ښه اوس تا خو سوال کړلی د بندولو کوشش کوې زه یمه کونډو ته چل مخایا نو ما چې کومه خبره وکړه هغه د مؤنث مطابق ده ته خو مذاکر یې یو ته واحد کس یې زه یمه کونډو ته چل مخایا جمع ویمه نو دې قصو ته به هم بیا سوچ نه کوي ځکه دا اوس تمثیل شو دې ته خلک څه شی وایي تمثیل او امثالو ته وایي او امثالو کې تغییر بیا نه راځي امثالو کې څه نه راځي خبره به هم هغه شان دی کوي پښتو کې دا ټول ای که نه تاسو وایه یو ماته بل ایلو بچوله غپې مه ورکوه د ایلو بچوله څه مه ورکوه د ایلو بچوله غپې مه ورکوه څه دا کوشش کوي چې طریقې سره بندول غواړم زه خو د باندې پوهیم
نو دیلیو بچو تا چل مخایا یا دیلی بچی تا چل مخایا نو زد ایلو بچو تا چل مخایا دا غفو چلور تا مخایا نو گورا دابم دس چی تکی سرا وای دابم پا دقا لقص بانی وای جمع بوای ایلی بوای دا بوای دا بوای دا بوای زکا پانسالو کسی شن نرازی او خلق وی کنه گران کانون کئی وی یارا وی کچر تا دا خوال گاتی پستی وی گیدرانو بخلاسی گڑه وی نو دس خلق وی ام دقا لفظ دونو سروی پدی که تغییر تغییر و تبدیلی نرازی او دا فلان کشی یارا دش دا خودو کانو چی چلی دا کانو چی چلی کانی چی چلی نو دا دا سکی دا سکی سم خلق امثال زکر کئی کنه فوانش وی کنه نو گورا پدی که تغییر والی نرازی زکه دا مثل تمثیلی او ظاهری استعمال در علا سبیل الاستعاره انو پا تمثیل پا امثالو که زکه نرازی چه استعاره خو واجبه دا چه لفظ مشبابی با مستعملی پچا که پا مشبابی که لفظ مشبابی هی کوندو تا چل مخایا مشبابی هی دا با مستعملی پا مشبابی که چه سره مالا دو کرا کول غواری دا پا دی که مستعملی نو که پا مثل که تغییر راشی نو بیا با خدا مثل لفظ مشبابی هی نشی کنا بی عینی هی دی بسنی چی لفظ مشبابی هی بنشی بی عینی هی نو دا دی وجه نا دا دی وجه نا با دی که تغییر نرازی دیو مثال ذکر کن اگا مثال داره چی او دیر پیغل خیسته حسین جمیل جینای و مضبوطا سیحت مند او اگه یو بودا سڑه پا نکا بانه واغد او بودا سڑه با دشکرتو لشکرتو خیدو نو مطلب داره خیر تاجدو لخو به پاسونه نو مطلب داره چی بیاده سی چلو چه اغیو تاوی چی تاقو ما تاجدو لپاسای ولی مطلب سنت پولم پکاری کنه یوازی تاجد خونه او آقا غریب سنت نشو کولی اغیو اینه صرف تاجد بکو افرز بکو نو اغیو تاوی چی اینه سنت پا پکیم شو نو مطلب از سنت پا غصدی نشو کولی اغیو سنگ او کم زخو معذوری مکن نو بیا اغیو چی تا معذوری نو زخو معذوره نای مکن زو بل واخنم نو آغا بیا طلاق اکلاغنه طلاق واغستا بودا دیر مالدار سره هم ایو بل دیر کمزور سره هم مالی حواله سره خدا سیو چه پڑه تنه نچا پیده ده یو خم مضبوط زوانو آغا مضبوط زوانه واغست چه آغای واغست او جمع سو جمع نو بیا یو زلی یو کسو لیگه ورش بودا تاوی چه منگل پای راجی منگل سره کی نو کل چلال بودا تاوی چه مال پای را که غدا نو آغا ور تاوی اغی تاوی چه قد زویعت تیل لبان فی صایف تا پا وود که تلا تی وود که ورگری واسل تی وی پا وود که دی پیز آیا کل لی وانشوی پا وود که دی پیز کل لی دام سیو مثل شو یعنی دام اقصد گورا تی باوای قد زویع تبا نوای تی باوای یا دقا شانتی باوای بس دقا کسم تکی باوای نو دام اس پا عرضی که ویلی که قد زویع تی گورا مثلا اس سبق توجه نوار کنی الیف روست زی پاس سما دارا توی دازه سنگ شو زی بتاتیم چه قد زویا تیل لبن اسسته زی بتاتا دازه دیو بدی که با تغییر تغییر نکوم تا با نویم تی با ویم سنگ چه دامستل لدی که بزی تغییر تغییر نکوم داوست عرضه که وار چه کم سری بس پلا فیده پخ پلا پلا تواری واقع تا قد زویا تیل لبن اسسته دسو تاوار خوشو نو آغیسی چلو کن دخپل خاون پسار لاس کی خو وستا د پویونه وی د ذوق ډیر بهتر دی وی د کی ډیر ذوق دی ستا د پویونه په د کی ذوق ډیر دی رکشا پې دی رکشا ا سپین پې به راکول لکه تک سپینه گیرا دی نو مطلب دا رہے چې و بوډا گیو کنه بلکې نظر وکئ هغه موارد ته کما یو قال لکه ویل شغه رجل ته چا طلب دی او شیو کی هغه پخپل ځای کړی سبق ته سوچ نه کو قبل ذلک ذین مخ کی بس سیفی پا وودی که نو تبا توی چه زیعت اللبانا پا کسری ده تا سردا خطاب کلی انو فی الاصل لی امراتن زکا پا اصل که دا خبر چا تا ویلی شوی وان خزیتا نو چه خزیتا ویلی شوی وان اصف که تغییر تغییر نرازی ام دا کشانی سنگا چو دسی بکی فصل نو فی بیان دل استعارت بل کنایا وال استعارت تقیلی دا فصل لی پا بیان دل استعاری بل کنایا که ادا فصل لی پا بیان دل استعاری تقیلی مولانا تمرا خبره په ذهن کې اوساته چې رستو یو دغه راځي اسفار المنیه نشبت به فلان دا یو عبارت چې مونږه وایو اسفار المنیه نشبت به فلان اسفار او نکونه د مرګ په فلان کې کیسه شیری نو په دې جمله کې بل اتفاق استعاره بل کنایه ده دې جمله کې بل اتفاق استعاره بل څه ده
کنایا دا او پا دی که استعارت تخیلی هم شده لیکن اس دا علماء کرام پا ما بین که دا خبر زمانگ دی محاشیم ذکر کرل تفصیلنا دا خبر زمانگا دی مگو راو تا دی محاشیم ذکر کرل تفصیلنا دا خبر زمانگ دی محاشی ذکر کرل سام دیوی وی طول عرا پا دیری که اصفار المانیتی نشبت بفلان دا استعارت بالکنایا دا ادا استعارت تخیلی هم دا لیکن بیا اختلاف راغل د علماء په مابین کې پتاین دغه معنیانو کې هغه چې پاغه باندې اطلاق کیږي د دې دواړو لفظونو نو حاصل د خلاف په مکنیه کې راجع د دریو اقوالو ته اول قول په کې دا راغی چې فهمیږي د کلام د قدماونه چې مکنیه نوم د مشبه به دی نوم اسم دی د مشبه به چې دا مستعار په نص کې واغستل شي مستعار په چا کې واغستل شي د چا لپاره استعاره وشي د مشبه او اثبات تا لازم مشبابی تا دا استعاره تخیلیه را نو پا دیجه که گورا پا دیجه که گورا اصفار المنیت نشبت نکونه دا مرگ مرگ مشبه دا کنن او سبو مشبابی دا کنن نو دلت استعاره شیر دا نم دا مشبابی چه دا مستعار دا پا نفس که و پا ذهن که دا چه دا پارا دا مرگ دا پارا او بیا لازم و تثابت شوه را چه اغا سوک پی اصفار نو دا تخیل زم مذب دا سکای کی دی اغای مکنیه مکنیه وی اغا لفظ دا مشبات وی ای مشبابی تا نوی نم دا مشبابی نده نا لفظ دا مشبات وی چی دا مانیه را خوچه مستعمل شی پا مشبابی هی که ذکر دلتا که دا مانیه مستعمل شی را پا چاکی پا مشبابی هی که تیک شوان خواه ادیان بی قرینت فقرینه دیو استعاره سرا استعاره پا که موجود را چه اغا لوازم دا مشبابی ثابت تی چا دارتا چلا لازم د مشبابه تی هغه صورت متوهمه متخیله تو ایسره سوار کله شوره تشبیه او ثابت چې کړي دی دا بیا رچا د پاره د مشبات ادرم مسلکه غره کې مصنف راوړل وې مکنیه دا تشبیه مزمره ده په نفس کې ای هغه ول قول والا و چې مکنیه اسم د مشبابه دی کنم او تخیل چاته ویل کیږي اچھا لازم د مشبابه ثابت شي ادرم والوی نه وی دامنیه که دام لفظ دامنیه نده دا بلکه نایه ده زکه دا مستعمل شوه ره ده مشبابیهی ده پاره تیک شوان او درم مسلک چه کم دیم آغا مصنف تیغوی مکنیه دیتوی آغا تشبیه ده چه مزمره ده پا نفس او مدلول علیهی ده پا اثبات تا لازم ده مشبابیهی مشباتا یعنی دا تشبیه پا ده نفس نفس کرا تشبیه پا چا کرا کناس توی دا تشبیه ورکولو توی آغا تشبیه چه مزمره پا نفس کی او قرینه ور باندې دلته کې قائم را چاغه سوک ته لازم د مشبابه وي چې ثابت شوی راځا تا نو دې ته استعاره شي وي تخیلیا نو بس دا په استعاره بل کنای کې د درې قول شو استعاره تخیلیه کې دوه قول دي روس تر روان دي ګوراو فصل له بیان د استعاره بل کنای کې استعاره او په استعاره تخیلیه کې ولما کان ته هر کله چاین د مصنف دا امرین معنوي نو معترض اعتراض کې چې مخکې مجاز کې بر ذکر کړه زان لفصل دولت سره مناقض کاؤں نو دیوی زان لفصل میں زکا مناقض کاؤں چیزا پا مسلک پر استقاقی نئے مکانم چاہ بلکن آیا دی لفظ دا منیئے تا ہوئی یا غبلم نا چیزا اسم دا مشبابی ہی دے چی مستعر شیر پا نفس کرا مشباب دا پارا زخو ایمہ چیزا تشبیح مزمرہ فی نفس یعنی دا دوارا امرین معنویین دی دا تخیل او دا بلکن آیا دوارا امرین سی شیر دی او داخل نری پا تعریف تا مجاز کن دا دیل پارا زکا فصل علا حدر آوست چه برابر شی معانی آغا چه پاغیم اطلاق کی گی پاغیبانی دا لفظ استعاری زان لفظ اللہ ورن چه دا استعاری اطلاق پا کم چیزونو معنی کی گی چه آغا طول چیزونو پا یو زیزی کرشی اپا مجاز که می زکا نراوڑو چه مجاز که می زکا نراوڑو مجاز که می زکا نراوڑو چه مجاز دیتا شامل نو زکا دا عند المصنف اس تی خبر زکر کلا چه دا مصنف پا نیزبانی سی شیره امرین معنویین دی خو البتا اطلاق پی دا لفظ استعاری کی گی او دی امرین معنویه نو دا دینا پاره ازا که فصل علا هدر آول او زن لفصل که دا دی تذکره اوکر فقال فرمای کل اجمار که گره تشبیه پا نفس کی یعنی پا نفس معنا دا لفظ کی یا پا نفس دا متکلم کی گورا اجمار دا تشبیه کی گورا مطا سویلیو کنه چیزا مصنف پنیز بانی دی تو استعاره بلکی نا نبیات تسلیه نکی که پیو شید ارکانو نا سوا دا مشبانا اوار چی وجوب دا ذکر دا مشبابیه دی نما هیا و هر چه ذکر ده وجوب ده چاره ده مشبابی نه ده سوال له سوال داره چه وران دینا پا تشبیه که خمانگ ده خبره چه اره لیوان چه پا تشبیه که با خام اخا پا تشبیه که با خام اخا پا تشبیه که با خام اخا مشبابی ذکری
او دلتا توای چی یواز مشباب ذکر یا دا ارکانو نبای بل شی ذکر دا خود آغی خلاف را غیره جواب کن جواب دا کن چی اغا ذکر دا وجوب دا مشبابی هی اغا پا تشبیه مصطلح کی ذریو اغا ذکر دا وجوب دا مشبابی هی اغا ذکر دا وجوب دا مشبابی هی اغا پا تشبیه مصطلح کی ضروریو اغا ذکر دا وجوب دا مشبابی هی اغا پا تشبیه مصطلح کی سشیو ضروریو دا خو تشبیه مصطلح نه ده کنه دا خو استعاره ده کنه دا خو څه شی ده ارچی وجوب ده ذکر ده مشبابی ده فإنما هي فی التشبیه دا پا تشبیه مصطلح کیو تشبیه مصطلح تاسو ویلو چې هغه تشبیه ده یو شی ده شی آخر سره ده خو لا علی وجه التجرید ولا علی وجه الاستعاره چې په طریقې ده چا سره به نه وي کنه وقد عرفت تا پیژندلې چې انه دا تشبیه ما سوا ده استعاره بالکنایه نه ده ویدل دلالت کوي په دا تشبیه مضمر فی النفس چې ثابت چې مشبهه ده پاره امر چې هغه مختصی تر چا پورې مشبه بی پورې په غیر د دینه ای یکونه هناک چې وي هلته یو امر چې هغه متحقق هغه امر هغه امر او یا څه شی الناحیه الثانیه او نفس شی ای اطلاق به کېږي عليه په دې امر محقق باندې اسم د دې امر نو حاصل د کلام دار چې استعاره بالکنایه دې ته وایي چې هلته کې زمار د تشبیه به په چا کې کېږي په نفس نو تصریب په یو شیم باندې نه کېږي د ارکانو نه ماسیوا د مشبهانه ختمه شوه مسله او استعاره بالکنایه ویدل علیه وو په معنا د معاد سره د دېنه چې دلالت پکې په دې تشبیه مضمر په نفس چې ثابت پکې د مشبهه د پاره یو داسې امر چې هغه امر مختصی د مشبهبي سره او په غیر د دېنه چې هلته کې یو امر متحقق حسن عقلني لکه مثال په طور باندې موږ چې ویلو اسفار المنیه کې نشبت به فلان نو اسماء اسفار المنیه دلته تشبیه مزمره په نفس ورکړی شوی را د منیره چا سره د لیو سره بیا یو شی ثابت کړی دی د مشبه د پاره هغه شی چې هغه د مختصات رو مشبه نه دی او هغه څوک دی اسفار خو دغه اسفار داسې دي چې نه متحقق عقلا دی د مرګ د پاره نه متحقق حسا یوم دی نه متحقق عقلا دی نه متحقق حسا مسمى كل شغل تشبيه مزمر في النفس استهارة بالكناية دي تسوي آيو تا مكنية عنها وي ارچه كناية تا ولي وي ذكا تسرين دا شبيه پا تشبيه بلکه دلالت كي عليه پا تشبيه پا ذكر دا خواس دا وجر تسمية ذكر كي صرف ذكر دا خواس او دا لوازم و شعره او دا استعارة ور تا ولي وي دي تشبيه تا دا استعارة ولي وي وي مجرد تسمية دا و خالد دا مناسبتنا دا مجرد تسمیه خالی دا مناسبت نه وی وجر تنشم ویلی چی دا استعاره و تولی وی خو بس یو استلا دا نو استعاره و تولی کنایه خو تذکه وی کنایه خو تذکه وی چی تسری نده شی پری تشبیه بانی تسری نده شی پچا مانی او استعاره ورتا وی ندا یو مجرد تسمیه دا و خالی دا چا نده او یو سمه مسمه کولی شی اثبات تا دی امر مختص بالمشبابی للمشبه چی کم امر مختص کم امر مختصی پا مشبابی ده چه ده پاره یعنی اگه امر خو مختصی تر مشبابی هی آتو ثابت که مشبه تانو دیتا کم استعاره وی دخیلی اولی لیانو قد استوی ری ده استعاره ده چه ده پاره شیده استعاره شیر ده مشبه ده پاره ده ده امر آغا چه اگه خاص ده تر چه پوری مشبابی هی پوری و بهی یکونو کمال المشبابی پا دی سر کمال ده چه رازی آیا قیوام رازی لکا پا دی بیت کی او کمال رازی لکا پا دی اول کی واجه ده شبه په واجر شبه ځکه چې دا علت تقدس دوی رو استعاره ولی کی چې په خیال کې ورکی چې دا مشبه را جن سره مشبه بیهی نده زبا اصفار ثابت کم مرگ تا چې تا تا پا خیال کې دا خبر در کم زبا اصفار ثابت کم چا تا مرگ تا زبا اصفار ثابت کم مرگ تا زبا اصفار ثابت کم چا تا مرگ تا دا بوتا ولی ثابت کو دا بوتا ردیو جن ثابت کو دا بوتا د دې وجنه ثابت کو چې زه تا ته په خیال کې درکم دا خبره چې دا مشبه ګوره د جن سره مشبه به نه ده دا مشبه ګوره د جن سره چا نه ده د مشبه به نه ده چې په خیال کې ورکی دا متکلم د استویره د استعاره ولې کې چې په خیال کې ورکی چې مشبه د جن سره چا نه ده یعنی دا منیره جن سره چا نه ده سبونه ده کما فی قول لک فقال ده ذلک الشعر وی و اذا المنیه تنشبت اعلقت اسفارها و اذا باغه وقتی چې د منیا مرګ انشبت اعلق کچنه نه باسي خپل نو کنه نو الفائده ته مونږ دي کې هر تعویز غیر لا تنفع چهار تعویز بتا ته بیان نه فن راځي تمیمه چاته ویل کېږي هغه کانو ته ویل کېږي چې هغه ځول کېږي معاذتن تعویز ای اذا کله چې دا
ف اذا علق الموت مخلبه کلچ خخ کے مرک پلدہ نکونا پیوشے کی لیذہب چیبوزی بھی دا کسن بطلت عنده الحیالو بیا طول حیالونا اگر دی غاڑی تا بلات سپراتی بلاتا ویدونا بپراتی خو بیائی اگر کار نشی کولے بلتا تمیمہ را لیو خبری تا بگورے گورے زمانگا سنی مرگری ہوئی وی تاویزا چول شرک تے و داری و آغا دی و داری و آغا دی دا سی قسم خبر رکھتی تاویز کے چکم صحیح الفاظی آغی غاڑی کا چولو لا شرک شکنه ازان لدروغ ہوئی کم الفاظ تے مهم الفاظ نی و الفاظ شرکیه نی او صحیح الفاظی آغا قسم تاویزون شرعان جائز دی او پا سونو کتابون دلائل نی سو پوری چا خلق خبری کئی ندا غریبان پا دین پوری چی تمیمه ستا ہوئی او دا مثلا دغه چا ته وي تعویز څه ته وي د دې په منځ کې د ځمکې او د چا فرق دی التمیم الخرده التي دا هغه کنجکو ته وي تمیمه خو کنجکو ته وي او په عربو کې دا قانون و چې داسې کنجکې به دا کنجکې به یې داسې واچولې په غاړه کې او دا به یې مؤثرې ګڼلې دا به څه ګڼلې مؤثر به یې ګڼلې او مستقل بالافاده به یې ګڼلې او د دې نه موږ ته فایده راځي نو شریعت دغه شی حرام کړلې دغه شی ناروا کړلی وی دغه شرک دی اسنې پاګلان بیا راپاتې وي تعویز هم شالک خدای بندګانو تعویز خو د بلا صحابه کرامو نه ثابت دی بلا صحابه کرامو نه سره ثابت دی تعویز ځان له شی او دا خورزه ځان له شی دا تمیمه ځان له شی بس یې تمیمه راغلی کنه هلته تمیمه راغلی دلته تمیمه راغلی نو څه معنا تمیمه بیا څوک ګډې وډې پکې وایي حالان کې د احادیثو چې کوم لغات وګورې علامه ته هم ګوره ګوره وایي دا غری کنجکی دی کنجکی پی جانے سپین شانتی ها منز که دا غیر کنجکی اگر مستقل گانا لی اگر بانی رد دخوا تاویز نه تاویز خو اعوذ کلمات اللہ اتام ما دا غیر کم دا خو مثال بطور مانی دا خو پخپل حسنین و پارم لکلی چیو دا اس قسم خبری اما خام که خپلو بچو بانیم ویل پکاری اعوذ کلمات اللہ اتام ما من کل شیطان و هام ما دا سیاد بخاری پر روایت کم دا غیر لی دا قسم خبری نو مطلب داره چه از آن لخبره ده خان خدا تمیمه نده آقا ده خانه دی تشبیه ورکل ده حضرلی پا خپل نفس که ده منیه ده چه سره ورکل ده لیوز سره پا اغتیال ده نفوس و یعنی پا حلاکت ده نفوس که بالقهر پا قهر پا غلبه من غیر تفرقه ده پا غیر ده تفرقه نه بین نفع و ضرار چه ده نفر سه و کسر رسه ضرار او ولار قتل مرحوم مه پا مرحوم بانی سن نکی سن ارمی نکی ولا بقیان علا دی فضیله او ده غرهنگی اعلی یو کس که ډیر زیات فضیلت والی پاغم رحم نه کوي پاغم څه نه کوي یا لکه نو زمری دا ټول کارونه کوي که نه کوي نو مرګ هم دا ټول کارونه کوي که نه ای مرګ دې ته ګوري چې دا سړی قابل کس دی ولې دنیا نه وړمه دومره لویه کوپړی ده ختمه به شي خاورې به شي ولې مرګ دا پروا لري نه زمری هم دا پروا نه لري زمری هم نه لري او څوک هم نه لري نو ثابته که بیا له حده منیې د پاره اسفال الذي هغه چې نه کاملېږي دغه حلاکت دي په لیوه کې بدونها په غیر د دې نکونو نه تحقیقا للمبالغه في التشبيه دلتا تحقیق د مبالغه په چا کې او شو پته نو تشبيه د منی د سبو سردا کم استعاره ده بلکې نه او اثبات د نكون ورله څه شی ده هغه ته استعارات تخیلیه ده وصلی الله تعالی عمل نه مول ان شاء الله دې ته هم سبق درک